وجدان می په عذاب مړولې و او تار می په رباب مړولې و او ګورما نه ویل چې مکوا رنگ دی دا ګلاب مړولې و او نن خو دې بیخی دا سترګې برندې دي او نن خو دې جواب وړولې و او موږ ورته د ډکو لاندې شپې کوو خلکو ته نقاب مړولې دی او څنګه چې ترجمه دې ګوټه کړې د اوداسې دې کتاب مړولې دی او ژبه دې د خدای په حکم نه خوځي او نیت دې د خطاب مړولې دی او نه کنه یوازې خو زه نه وم او دا خدای جناب مړولې دی.